یو سی پیغمبر علیہ السلام چې وکړه ده د امت د سختي حالات بیان کړو چې پر امت به دا حالات راځي. یو صحابي ورته وایي فمن مخرج منها یا رسول الله، ای د الله رسوله، د دې حالاتو څخه به دا خلک څنګه ځان باسي چې دومره سختي راغله. پیغمبر علیہ السلام ورته وایي کتاب الله، الزمو کتاب الله، راسه په کتاب الله په قرآن پورې منګولي ولګوئ، په کورو کې زنان ته ووایه چې د قرآن کریم تلاوت روان کړي، او بچان قرآن کریم ته متوجه کړي، او خپل تجارت پر قرآن کریم باندې روان کړي، او چې کله جوړو وړو به فیصله راشي راسه علماو ته کښېنئ او دا ووایه چې موږ مسلمان ملت یو، زموږ د زندګۍ د کامیابۍ نقشه قرآن دی، زما فیصله به قرآن راکړي، نه به خان راکړي، نه به ملک راکړي، نه به بل څوک راکړي. ذکر پیغمبر علیہ السلام تو انہو کتاب حکیم، دا دا حکمت تا کتاب دے، و حبل اللہ المتین، دا اللہ دا تعلق مضبوط رسیدہ، و صراط اللہ المستقیم، دا اللہ پر دا تعلق رسیدہ دا بہترین اللہ را فیہ نبأ من کان قبلکم. بدی قرآن کی دا مخکنی قومون حالات دی، مخکنی قومون چی اسمانی کتاب تا شاور زولا اللہ تزور کرو، قوم عاد چی حود علیہ السلام اخیتا نبیو، اخی غالباً دا اخی عمر دا رقم چې دا اخی بچے با بلوغ تا رسیدی درې سوه کال بعد با رسیدی، دا اخی قد څلوېښت کسه و. د ترمیزی شریف عبارت دی کان اطول طوله سبعون ذراعا، چې په دې کې به جګ سړی و اویا ګزه به و. لیکن چې کله به هود علیه السلام خبره ورته وکړه چې د الله عذاب راځي، دی بول من اشد منا قوه، تر موږ زورور څوک دی؟ قرآن وای وطن حتون من الجبال بیوتا، د غره بیخ بیخ شی بس دا به د دفونو دی به اوسېدی. لیکن چې کله د الله فیصله راغله و اما عاد فاهلکوا بریح صرصر عاتیه سخرها علیهم سبع لیال و ثمانیه ایام حسوما فترى القوم فيها صرعا كانهم اعجاز نخل خاویه فهل ترى لهم من باقیه. چې عذاب راغی هوا راغله، الله تعالی په اسمانو کې پورته کړو، په اسمانو کې سرونه سره وجنګول او سرونه یې سره پټاو شو، پر دې مځکه باندې داسې ځله پراتو کانهم اعجاز نخل خاویه، لکه د خرما د درخت تلی چې شپه ورځ ځله پرتي. الله پیغمبر ته وایي فهل ترى لهم من باقیه، ته وګورو په دې مځکه یو څه نشان و اثار پاتې دي که ختم شو. فيه نبأ من كان قبلكم، وقرآن كده مخيني قومون حالاتي، وخبر من كان بعدكم رسلني حالاتي، من تركه من جبار ختسمه الله، فچا دا جبر بواجة قرآن تشاو بزولة الله با قوم ريزة ريزة كي، ومن ابتغى العزة في غيره أزله الله، فچاول چزما قبل تعليم كي عزة قرآن الله تلا با قوم زليلة كي الله با قوم رسوا كي، لكن من يمش بسترق بالله بسنبيل چې زموږ عزت هغه موږ په نور معلوماتو کې وینو. او دا د پیغمبر حدیث دی چې من ابتغى العزة في غيره أذله الله، چې کوم چا عزت د قرآن بغیر په بله لار کې ولیدی هغه به الله ذلیل کوي. من قال به صدق ومن عمل به اجر ومن حكم به عدل ومن دعا اليه دعا الى صراط مستقيم. که چا خبره د قرآن کوله رښتونې خبره ده، کچا عمل په قرآن کاوه ډېر د اجرت والا عمل دی، کچا فیصله په قرآن کوله ډېر عادله فیصله ده، کچا خلق قرآن کریم ته رابلل دا د ټولو څه بهترینه صراط مستقیم ده. نو ما درته ویل د الله په خاطر ټیم ډېر واخست دی، په ډېرو ستړو کې راغلی ای خلکو، د نجات لار د الله په ذات دې مې قسمې، د قرآن نه بغیر بله نشته. آخرنه موږ قرآن ولا ولاړ که د قرآن سره دغسې بې اوپایي روانی، دغسې جفا روانی چې څومره ستړي یو، نور به ستړي کېږو، نور به ستړي کېږو، نور به ستړي کېږو، چې درڅه وپورې د ستړیا په کندو کې تباه کېږو، هغه وخت به ستړي کېږو.